إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. در رمضان اخیری لشپے روانی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما وکړومبه کی دتا یو غد حدیث ویلو جوړومبه لس د رحمت شپې دی او دویمه د میند لس شپې د مغفرت او د بخنی دی واخره عتق من النار وخير رمضان دا چې کوم لس دی دا د اور د آزادېدو دی. کله چې رمضان خلاص شي نو رب العالمین فرشتو ته یو اعلان کوي یو تقریر کوي او دا ورته فرمایي چې اے فرشتو یو مزدور چې مزدوری وکي هغه له څه مزدوري مناسب ده چې ورکړی شي هغه له څه ورکول پکار دی وی الله چې هغه سره څه مناسب مزدوری وي هغه مزدوری ورکول پکار دی. زما بندگانو په رمضان کې روجي ونیوي خپل خواهشات بند کړل د خوراس کاک او د نور خواهشاتو نه ځان اوساته. زه تاسو ګواه کوم چې دا ټول زبخم د اخیری لس په عتق من النار د انسان سټ او د انسان غاړه د جهنم د اور نه آزادېږي. اوس په دې اخیری شپو کې د نور شپو په نسبت باندې دو عبادتونه زیات دي. یو اعتکاف او اعتکاف ډېر قیمتي عبادت دی. مشکات شریف کې حدیث دی دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ اعتکاف یعتکف الذنوب گناہون خبندی و ختمی. اعتکاف مقصد گناہون ختم دل دی گناہ ختمی او اللہ پاک دل دمر نیکے ورکی چې لکه یو انسان شپه ورځ لګیا دی او محنت کوي شپه ورځ نه ستړي کېږي د دنیا کار روزګارم که نه کوي یو شان عبادت کوي دقسې د نیکو کمپیوټر لګیا دی یو شان د له نیکۍ لیکلي کېږي. اعتکاف دونه قیمتي عبادت دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کله مدینه شریفې ته هجرت وکړو د رمضان روجې فرض شوې 9 کاله د رمضان روجې نیولې دي 9 کاله ځکه په دویم کال د هجرت رمضان روجې فرض شوې وي او په لسم وفات شوې دي. د 9 کالو کې رسول الله مبارک مستقل هر کال اعتکاف کړی دی. اخیری لسو کې صرف 2 کال اعتکاف نو کړی. یو کال د یو جهاد د سفر په وجه نو کړی نو چې وې نک نو شوال کې بیا لس شپې اعتکاف وکړو. داغه اعتکاف په ځای چې پاتې شو شوال د رکوټ اختر په میاشت کې 10 ورځې روجي ونیولې او په هغې کې اعتکاف وکړو. بل کال رسول الله مبارک د یو عارض د وجې نه یو وجه وه د هغې وجې نه نبي علیه السلام اعتکاف نو کړی نو په راتلونکي کال کې بیا په رمضان کې 20 شپې اعتکاف وکړو. 10 د هغې کال او 10 د هغه تېر شوي کال چې نو کړی. داسې معلومه شوه چې پیغمبر علیه السلام مبارک د رمضان په میاشتو کې مستقل اعتکاف کړی دی. او حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې کله به د اخیری شپې شروع شوې نو رسول الله مبارک اشتد مئزره لنګ به ټیټ کو. لنګ ټیټ والی دا نه دی لکه یو سړی چې یقینا لنګ مضبوط کې. اوس هم یو سړی وایي هلکه فلان کې یو کار چې کوي او په شوق او په محبت کوي وی فلان کې ورته بډې ووالي. دا نه چې بډې والي خو دا د پښتو محاوره ده هلکه دې کار ته شابه بډې ووه نو بډې نه وایي. مطلب دا چې دا کار ښه تیزۍ سره وکړه. دقه رنګې رسول الله مبارک به خپل لنګ کلک لکه پښتانه وي بډې به یې ووالې. رسول الله مبارک به بالکل په ډېر کوشش او په ډېر محنت باندې اعتکاف ته متوجه شو. واحیا لیلته ټوله شپه به یې جمدی کړه. ماشاءالله ټوله شپه پکې عبادت کړی دی. عائشه صدیقه فرمایي ټوله شپه وایقظ اهله او خپل اهل او بیبیانې به یې هم پاڅولې چې نن به د شپې مکمل عبادت کوو.
اسی په عام حالاتو کې نبی علیہ السلام ټول شپه د عبادت نه منع کړی ده. کوم صحابه چې ټول شپه عبادت کړی دی هغې باندې انکار کړی دی، وینا ان لعینک علیک حقا، تا د سترګو په تا حق دی. ان لجسدک علیک حقا، ستا د وجود په تا حق دی. ان لزوجک علیک حقا، ستا د بیبي په ستا حق دی. هم خوب به کې هم به عبادت کې. یو شان د ټول شپې عبادت نه نبی علیہ السلام در منع کوله، لیکن د رمضان په آخري لسو شپو کې څه کړي دي؟ احیا لیلته، ټول شپه به عبادت کو. بعض علماء اکثر له حکم د کل ور کوي، بهر کې ټول شپه به عبادت کوي، او بیبیانې به او کور خلق به پاسول چې پاسې د الله تعالی عبادت وکړي. ولې؟ ځکه د لسو شپو کې یو شپه را روانه ده چې هغې ته لیلة القدر وایي. د هغې ډېر لوی اجر او ډېر لوی ثواب دی. یو ځل رسول الله مبارک او فرمایل، وی بني اسرائیلو کې یو سړی و، زر میاشتې د الله په لار کې جهاد کړی دی، زر میاشتې روجې نیولې دي، د شپې زر میاشتې عبادتونه کړي دي، منځونه. دا صفت د هغه د عمر او د هغه د عبادت یې وکړو. نو صحابه ویل الله رسوله هغوی کولي ځکه چې عمرونه یې زیات دي، زمونږ عمرونه کم دي، زیات نه زیات دی. اوس سړي چې ډېر عمر هم شي اویا اتیا کاله شو، شپېته خو نبوي عمر خو درې شپېته دی، رسول الله مبارک درې شپېته کاله دی، حضرت ابوبکر صدیق درې شپېته، حضرت عمر فاروق درې شپېته رضی الله تعالی عنهما. دا اتیا کاله کا، نو دا پنځلسو ته د نابالغتیا ووته، نابالغه. خو بیا دا لس اخره کې چې دا کم لس دولس کاله بوډایي سړی بیا عبادت کم ځای کولی شي. او څه د ځوانۍ د نشې ژوند دي، څه د کار روزګار ژوند دي، څه بیبي له به ګټه کوي، بچو له به کوي، روزګار به کوي، غم خادي به کوي. مو عمرونه کم دي. الله رسول څه به کوو؟ الله پاک آیات نازل کو، څه انا انزلناه فی لیلة القدر، قرآن ما د قدر په شپه یعنی لیلة القدر کې نازل کړی دی، د لوح محفوظ نه بیت العزت ته. وسوی الله وما ادراک ما لیلة القدر. اے مبارک پیغمبر، تا ته څه پته ده چې لیلة القدر څومره د عزت میاشت ده؟ تا ته څه پته ده چې لیلة القدر کې څومره لوی عزت دی، څومره لوی عظمت دی، څومره لوی او بزرګي ده پکې؟ لیلة القدر خیر من الف شهر. لیلة القدر د زرو میاشتو د عبادت نه بهتر ده. هغې زر میاشتې جهادونه هر څه کړي دي، او مثلا زر میاشتې هغه پکې روجې مونوي، دا عبادت دا عبادت دا. ستا امتي چې د رمضان په آخري شپو کې لیلة القدر یو شپه عبادت وکړي، د هغې د زرو میاشتو د عبادت نه ثواب زیات، خیر من الف شهر. وروڑی پہ کہ ہر رمضان کے تو لیلۃ القدر، بل رمضان کے لیلۃ القدر، بل رمضان کے لیلۃ القدر، زور کا ولو ضرب خیر من الف شہر. دا زر میاشت دے عبادت تا بہتر دے، زر میاشت عبادت. او دا سے لفظ رب العالمین ذکر کا من الف شہر، من صلاة الف شہر منذ یاد نہ کر، من صیام الف شهر روجه یاد نکړي، جهاد یاد نکړو، ذکرونه یاد نکړل. یعنی د زرو میاشتو د هر قسم عبادت نه ردی میاشتې د عبادت بهتر دی. دا د خدای خصوصي انعام نشو، دا د رسول الله مبارک د برکت نه. کنتم خیر امت اخرجت للناس، په ټولو امتونو کې بهترین امت الحمدلله زموږ د حضور پاک امت دی. الله خصوصي احسان په مونږ کړی دی. زمارو تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربهم من کل امر سلام. فرشتے نازلېږي، جبریل علیہ السلام نازلېږي. او حدیثو کې راځي چې بعض نیکانو خلکو سره فرشتے ملاقاتونه هم کوي، لازم ورکوي. او دا الله د طرف نه سلامتیا ده، ګناهونو نه دې بچ ساتي. سلام فرشتے سلامونه اچي، سلام فرشتے دعاګانې کوي چې الله دا مخلوق سالم کا. سلام اللہ پاک انسانانو له صحت ورکي، سلامتیا ورکي، فائدہ ورکي. او کم وخت پورې دا هي حتی مطلع الفجر. دا لیلۃ القدر دا شپه شروع کیږي، لیله شپې ته وي قدر عظمت تقدیر. دا شروع کیږي دا نور پریوتو نه تر سبا پېشمني پورې، سبا خطو پورې چې سبا بانګ ویل شي. دی وجنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بس چل کو بیبیانې به پاسولې. بل حدیث کی راضی کہ کل فی وتر من کہ اخیری ناتکے شپی بشوے نو بیبیانے بے پاس ہو لے. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر من ذنبه. ومن قام لیلۃ القدر، چاچے لیلۃ القدر جم دے کلو عبادت پکے اوکو تو مخ کی روح تو ټول گناہونه وتخدے پاک معاف کړي. زمارونو معتکفین با اعتکاف کوي. اعتکاف خو چې څوک په اعتکاف ناست دی، ولې د اعتکاف پابندۍ به کوئ. اعتکاف کې ډېر خیال ساتئ. اعتکاف دې دپاره نه دی، اعتکاف څه دپاره دی؟
اعتکاف علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرمائی د اعتکاف مقصد اللہ سره جوړ پیدا کول دی د دنیا نه کټ کېدل دي کټ د دنیا نه کټ شم خدای نه کټ شم بیبي نه کټ شم او خواهشات هم ایسے بند کړی دي خوراک سکاک او بیبیانې خواسم بند دي دنیا نه میدان کټ کو زړه او روح الله سره متوجه کول دي د الله در کې ناسته ده او زه به یو مثال درکم یو سړی دی او هغه د یو مالدار سړي دروازې له لاړ او په هغه دروازه کې ورته کېناسته او ورته وایي چې نه به زما له شابه 100 روپۍ راکړه 1000 روپۍ راکړه ځه نه ځمه او هغه ډېر شوم سړی وي هغه مالدار نه ورکوي خو چې دی ورته په دروازه کې کېناست نو هغه شوم به وشرمېږي یاره داسې مصیبت دی سړیه شرمۍ همسې ځي نه ورکوله دا پیسې چې ځي چې خلاص شو تی داسې ځکه نه ده نو الله خو شوم نه دی الله خو سخي دی او الله سره کمیږي نه او الله په دې خوشحالېږي چې ته وغواړې نو دی مثال دی چې الله ستا په دادر کې زه کېناستم بس ستا په قلا کې زه بند شوم الله او ستا د رسول مبارک په وینا بندې ما او ستا په کور کې په جومات کې بندې ما او نه ځم نه د شپې ځم نه د ورځې ځم هله به ځم چې د اختر اعلان وشي وایه نو الله به پې څونه خوشحالېږي بلکې یو حدیث دی علامه شعراني یو کتاب د کشف الغمه هغه کې یو حدیث نقل کړی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په رمضان اخیری 10 شپو کې څوک اعتکاف وکړي کله 10 شي کله 9 شي خو چې رمضان اخیری کې څوک اعتکاف وکړي دله به الله د دعاو حجونو او د دعاو عمرو ثواب ورکړي خو یاد ساته معتکفین به لږه ګزاره کوي ګورې ښه هسې نه چې اعتکاف کې تا بس فیسبوک ته ځان له شوې هسې نه په اعتکاف کې د نیټ ته کار ویلي چې دا راشي جومات کې ډډه مې والې ده او څادرونه راښکته دي هېڅوک نه خبرېږي او ټول ورځ نیټ کې او ځان مشغولوم ځان به په تسبیح او په ذکر الهي مشغول کړي ځان به په تلاوت او په قرآن شریف مشغول کې نیټونه میټونه پکې مه کوئ پام دا مې ځکه و چې یو څو کاله مخکې ما ته اطلاع راغلې وه چې معتکفین ګډ کسان په یو جومات کې ناست و شپې به یې لړو کوله بلکې بېادبي دې معافي د ډېرې زمانې خبره زما په خیال چې 12 کالو مخکنۍ خبره ده 12 کالو مخکنۍ ما ته د اطلاع راغلې وه چې په اعتکاف کې کسان ناست و تاش به یې کوو هلکه دا ولې خلق ورته وي وایي مونږ په جواري خو پې نه کوو مونږ پې روژه لنډو ماشاءالله بشیر جانا خرج شکر په دې یو وباسه د خدای نعمت خو خدای ډېر درکړي دي یعنی سترګې دې وې نو زما په خیال چې دا لړو تاش به تاب نو پرېږدي دې په زړه لږ جمدې دی ځکه دې یاد هم کړ بڑا جمدې دی زما رونو عبادت وکړئ الله ته کېناستې الله ته متوجه شه الله ته کېناستې نو ټوکې ټقالې به نه کوې بیا په ټوکو الله خفه کېږي اس معتکف بس صرف طبعی او شرعی حاجت لبارو دی بات بنو دی طبعی حاجت څه شی دی که په جومات کې دننه د اودسمات انتظام نو مثلا نو بار تیشي دا یو حاجت شو بار کوم ځای ته تیشي پټو ته یا نږدې ځای کې چې تر چا حجره کې بیت الخلا ده هغه ته دی وایي چې زه به راځم خو چې وخت تېر نه کړي ما ته کوله وکړه یا بل ځای نشته خپل کور کې بیت الخلا ده تلی شي کوئی ساریږي به ناست نه چې کور ته ورغی او بیبي ته وایي سلام علیکم خو تا ته ډېرې دواګانې کوم که څنګه اعتکاف له ناست یم اول ته یې سترګې روزې برغې را برغې کړې او سترګې کله ښي طرف ته بوځه او کله بل طرف ته بوځه داسې به نه کې نه بچو سره گپ شپ لګې بس نیک خپل اودس ماته کې راوړل ډوډۍ طبیعي ضرورت دی که دله به څوک راوړي که د ډوډۍ د راوړو څوک نه نو خیر دی هغې له هم څه شي کور ته خو داسې نه چې کور ته کښېنې ښه مزېدار او کټ کې ډډه والي ولې ډوډۍ له راغلی او کور ورته بڼې ووایې نه بیبي ته به ریزان پوی کړي چې بس زما دا پلان کې ټایم دی چې روټۍ تیاره پرته چې د درشم او فوري انشاءالله داسې مسلې دلته نشته ماشومان شته ګاونډیان شته وړل راوړل به دله کوي دا مسلې به نه پېښېږي یا یو سړی جنوب شو لوی او بیا اودسي پرې راله نو هغه لوی بیا اودسی له دی که په جومات کې دننه انتظام وکړو ډېره ښه ده او که نه نو بار هم تلی شي بلکې تر دې حده پورې زموږ فقهاو لیکلي دي چې کوم د جمعې دا مسنون غسل دی دې له د جومات نه بار نه وځي اعتکاف زیات تر ټیم به هغه ځای کې تېروي چې کوم ځای کې دی اعتکاف نیت کړی دی خو بالته کوي زیات وخت او که نور تبا روزي تلاوت کوي نو خیر دی وتی شي که لږ ګېډه کې ګیس میس دی او لږ داسې یو فوټې چکر په جومات کې لګوي جومات نه بار بنو دي نو پروا نشته دا څه خبره پکې نشته او داسې بعضې خلک اعتکاف کې بلکل خبرې بندوي دا ګناه ده
سمون بکمن بالکل چپ چاپ په نه کېنې د ضرورت خبرې پکې کولی شي دا بده نه ده تسبیح ذکر معتکف بدا کوي اوس تاسو به وایئ اوهو د اعتکاف پورې لوی ثواب دی موږ خو ټول ته محرومه پاتې شو ډېر خلک اعتکاف ته نه دي ناست نو زمارونو تاسو نفلي اعتکاف وکړئ که نفلی اعتکاف څنګه وکړئ جومات ته چې راننوځئ دا ووایئ وی الله تر څو چې زه په دې جومات کې ناست یم زما اعتکاف دی دا خبره ښه ده تر څو چې دې جومات کې ناست یم نو زما اعتکاف دی دا نفلي اعتکاف شي یا د شپې کوې که نه که څه کار هم نه نو د شپې چې څنګه راشئ روژه ماته کې او تراویح راشئ نو بس کښېنئ بس تراویح مو کې او تر پېشمني پورې به زما اعتکاف وي تر څو پورې چې د ناستې ما بس نیمه ګنټه د پېشمني نه مخکې پورې اعتکاف وکړه د شپې نفلي تلاوت وکړه ذکر وکړه او بیا نیمه ګنټه چې پاتې شي نو لاړ شه خپل کور به پېشمني وکړي اوده به شي دا وکړه خو د دونه خبره نه ده نن سبا خو چې خلک د تراویح نه فارغېږي نو 9:30 بجې به تقریبا یا 9:30 نه خو لکه په کم 10 بجې تراویح نه فارغېږي او 2 بجې خلک پاسي چې پېشمني لري چې تهجد هم پکې کې نو بس دا شپه دې په جومات کې تېره کړه اوس بل حدیث هم درته وایم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې څوک د ماښام نه د ماسخوتنه پورې ګوره څومره لږ وخت دی چې څوک د ماښام نه تر ماسخوتنه پورې نفلي اعتکاف وکړي معمولی غوندې ټیم دی او دې په هغې کې ذکر وکړي او د قرآن شریف تلاوت پکې وکړي دله به الله په جنت کې یو بهترین او اعلی قیمتي محل تیار کړي تاسو دا کولی شئ دا وکړئ دا کار دا نفلي اعتکاف مستقل وکړئ د شپې که نی در ورځې خپل روزګار کوئ او در ورځې خپل کار کوئ مثال په طور نو د شپې ماسخوتن چې څنګ تراوله راشئ نفلي اعتکاف نیت وکړئ دونه ټیمه پورې چې کور ته زه پکې پېشمنۍ له لاړ شم خیر وکړه 1 ګنټه وکړه 2 ګنټې وکړه ماښام چې راشئ تر ماسخوتنه پورې دغه وکړه دروازې وکړه نفلي اعتکاف کې نفلي اعتکاف کې څه نشته بس دا خبره کې په خولې کې نه وې زړه کې والي چې تر څو د دې جومات کې نه اعتکاف دی نو رب العالمین به دله اجر درکړي نو دا اعتکاف د شپې خو هسې نه چې ته د شپې اعتکاف ته راشې هغه نور برباد نه کړې او چې کوم معتکفین اعتکاف ته ناست دي چې هغوی سره ډډه والي او هغوی ګپ شپ ورسره لګې نه په ګپ شپ د جومات کې ګورې یو خبره درته وکړم جومات کې چې څوک د دنیا خبرې کوي په جومات کې رسول الله مبارک فرمایي نیکۍ ختموي بالکل نیکۍ ختموي نو جومات کې بعد اصل د دنیا خبرې منع دي بیا معتکف له خو په جومات کې د خبرې د دنیا کول دا ډېر لوی جرم دی او لویه ګناه ده الله ته ودرېدل چې الله نه غوښتل دي اعتکاف کې څه مطلب چې دا الله ته ودرېږم او دا الله نه وغواړم زمارون موږ ټول رب العالمین ته محتاج یو چې موږ الله نه وغواړو الله ته وجاړو او خدای پاک ګوره زموږ مال د الله په لاس کې دی زموږ بچي د الله په لاس کې زموږ صحت د الله په لاس کې زموږ عزت د خدای په لاس کې هر څه ان من شیء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم دا هر شي خزانې الله سره دي او چې موږ الله ته ودرېږو او موږ د رب العالمین نه وغواړو په جلاګانو وغواړو هغې دپاره بهترین ځای جومات دی او بهترین د رمضان دی بیا او اخري 10 شپې زما ورونو دا 10 شپې رونې کې ها دې کې یوه شپه لیلة القدر او دا خدای ګورې پټه ساتلې دا لیلة القدر دا یو ځل رسول الله مبارک د کور نه راووت په بخاري شریف کې حدیث دی نو 2 صحابه یو بل سره په باسو نو نبی علیه السلام وفرمایل وایي زه خو دې له راووتم چې د لیلة القدر خبر دله درکړم چې دا پلانکۍ شپه ده خو فلانکي او فلانکي یو بل سره په باسو وایي هغې سره خدای پاک زما نه یې راکړه او شاید چې دې کې تاسو له خیر دی په دې یېروالي کې ولې که یو خاص شپه وه او هغه د لیلة القدر و تا ته معلومه وه نو بیا به تا دغه یو خاص شپه عبادت کوو نور به دې نه کوو او چې دا خاص نه ده او ته هره شپه په دې نیت عبادت کوې چې دا به د لیلة القدر شپه نو د هرې شپې د لیلة القدر اجر به له خدای پاک درکړي لکه تا بېګاله په دې نیت وکړه چې انشاءالله بېګالې به د لیلة القدر ثواب دې وګټو په بله شپه دې بیا وکړه چې یاره کیدی شي دی نو د نورو زرو میاشتو نه زیات ثواب دې وګټو نو په بله شپه دې بیا په دې نیت وکړه نو بیا د خدای د زرو میاشتو نه زیات اجر او ثواب درکوي نو دې کې الله حکمت شو بل په دې شپه کې یو خاص ټیم دی چې رب العالمین په هغې کې د انسان دعا قبلوي عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ د رسول الله مبارک نه په خپله تپوس وکړو د الله رسوله که زه پوه شم په هغه ټیم باندې نو زه څه ووایم نو رسول الله مبارک وفرمایل تدوا چې ان الله عفو يحب العفو فاعف عني یا الله الله چې دی نو دا بخون کې دی عفو کوون کې دی او عفو خوښم ده ګورې نو یا الله ما ته عفو وکړي نو تاسو کاربه کې نشئ ویلی نو داسې وایه چې یا الله د عفو کوونکې درګذر کوونکې بخنه کوونکې او دا د خوښم ده خدای ما ته عفو وکړه ما معاف کړه ما مغفرت وکړه ما له معافات بهترین زندگی راکړه دا دعا د رب العالمین نه وغواړئ
او د شپې پکې ټوله شپه عبادت وکړې او رب العالمین ته زاري وکړې. زمارونو رب العالمین په دې ليلة القدر کې قرآن شریف نازل کړی دی د هغه اووم اسمان نه لومبي اسمان ته. په دې ليلة القدر په دې شپه کې الله پاک جنتونه چې کله شروع کړل او د هغې تزیین یې کو مکمل کولې نو په دې شپه مکمل کړی دی. رب العالمین فرشتې په دغه شپه پیدا کړي دي نو دا ډېره قیمتي شپه ده. نو انشاءالله مونږ به کوشش کوو چې په دې شپه کې مونږ د رب العالمین عبادت وکړو. ښه خو به انشاءالله که نه بل زما دا خبره زنانو ته ورسوئ. زنانه په عبادت کې ډېرې تکلی د سړو په نسبت خبره رسولو ته پکاري زنانو ته ورسوئ. او دا شپه او دې کې علما وایي دا کمه شپه ده. بعضې یو ځل رسول الله مبارک د 21مې هم فرمایلی دي د 21مې هم شویلې شوي دي دا ناتکې هم دي. نو دې کې روایات بعد شته علما لیکي چې دا الله پاک ګرځئ یو میاشت کې دا فضیلت 21مې له ورکي بله میاشت کې 30مې له ورکي بله کې 15مې له ورکي بله کې 20مې له ورکي بله کې قرآن خو په دا یو خاص شپه کې دی لیکن اوس د هغې د برکت نه فضیلت الله اړی راړی. یو رمضان کې یو شپېله بل رمضان کې بل شپېله بل رمضان کې بل شپېله خو زیات تر زموږ علما 20مه شپه د رمضان یادوي. خو خیر انشاءالله العزیز تاسو مونږ به که خیري انشاءالله انشاءالله ورسره ووایئ دا خیري شپې که خیري جم دی کوو ښه دا برونو که خیر انشاءالله الله ته به جاړو. زمونږ خپل رب دی زمونږ خپل رب دی زمونږ په جړه خوشحالېږي. مونږ ډېر ګناهګار یو خو زمونږ خپل رب دی پردی نه دی. مونږ خپل رب دی زمونږ خپل رب فرمایي چې ما ته څوک یو لیش را نږدې شي د یو ګز ور نږدې کېږم او چې ما ته څوک یو ګز را نږدې شي نو زه ورته یو باع یعنې تقریبا 2 ګزه ور نږدې کېږم او چې ما له څوک پیاده راځي نو زه په منډه ورځم. زمونږ ډېر مهربانه رب دی زمونږ ډېر ښکلی رب دی او زمونږ خپل ذات دی هغه ذات چې مونږ یې مسلمانان پیدا کړي. مونږ خو الله ته نه ویلي چې الله ته مونږ مسلمانان پیدا کړي. مونږ خو الله ته دا درخواست نه دی کړی چې مونږ د اخر زمانې د پیغمبر امت پیدا کړه. قسم په الله دا د الله کرم دی په مونږ باندې دا د الله رحم دی په مونږ باندې خدای ډېر مهربانه دی. خو مونږ بدبخته یو مونږ بنیته یو مونږ بدبخته یو او مونږه د الله د رحم نه مونږ په خپل سترګې اړو راړو او خپل ځان ته اړو. الله وی راشه ای بنده وقال ربکم ادعوني استجب لكم راشه ما نه وغواړه چې درکم او دعا دې قبوله کړم. او بیا څونه مبارک شپې الله راوستې لیکن په هغې کې مونږ الله ته نږدې کېږو او د الله نه ځان تختو. نو زما رونو زما دا درخواست دی زما دوستان یې زما رونه یې زما دا درخواست دی انشاءالله مهرباني به کوئ دا باقي چې کومې شپې پاتې دي دا به که خیر انشاءالله رونه انشاءالله ورسره ووایئ او زنانو ته مو ووایئ او خدای ته به جاړو. زما د قسم په خدای چې رب العالمین په جړه خوشحالېږي. خلک وایي ما ته ټینشن دی ما ته پریشاني ده ما ته مصیبت دی ما ته تکلیف هر سړی پکې مبتلا او دا مې مان دی چې دا هر څه خدای ختموي دا تکلیفونه دا مصیبتونه بې د الله نه بل څوک نشي ختم. دا قیمتي شپې دي نو الله ته به جاړو زاري به کوو د خدای پاک امت مسلمه معاف کړي لاول خدا وسات زموږ حرمین بند شوي دي مکه مکرمه بند ده طوافونه بند دي مدینې منورې ته د رسول الله مبارک سلام بند دی. مبارک پیغمبر به په خپل قبر کې څونه خفه هغه ته خو درود شریف رسي هغه ته خو فرشتې مقرر دي درود شریف سلام ورته رسوي. مخامخ خو دې دل جدی او د لرې ځای نه جدی عقاید و جهان مخ ته چې به کوم رش و کوم خلکو به الصلاة والسلام علیک یا رسول الله بند شوي دي. هغه خلک خدای پیغمبر سوي زما امت ماله ولې نه راځي زما امت ماله ولې نه راځي الله به وایي زما کور ته زما امت زما بندګان ولې نه راځي. طوافونه بند دي څه یو مخصوص کسان دي زما وروڼو دا زموږ د اعمالو وجه ده. زموږ جوماتونو کې عبادت هغسې نشته رمضان ته ګورو زموږ عبادت ته ګورو کورونو کې خلکو تراویح شروع کړي په خپلو کورونو کې ختمونه بند شو زموږ د اعمالو وجه ده. زموږ رب زموږ نه خفه دی اسم نشته موږ نه خپل رب خفه شوی دی موږ نه خپل رب خفه دی. رب دې زموږ نه خوشحاله شي. دعا کوئ چې خدای ظالم نه نه خدای پاک ظلم کوي. خدای ټول زموږ د ګناهونو نتیجه ده زموږ ګناه الله معاف کړي. انشاءالله کوشش وکړئ خدای ته وژاړئ په دې شپو کې الله ته زاري وکړئ بچي پاسوئ زنانه پاسوئ او لیلة القدر ډېره قیمتي شپه ده.
ولې صدقه فطر خبره ده سرسایه په کم 2 کیلو اوړه یا په کم 2 کیلو غنم یا د هغې قیمت دا صدقه فطر دا بهتر ټیم فاغه دی چې سړی د اختر منزل زی وری کی خو مخکې په څوک ورکوي ورکول شي دا غي مسائل به ان شاء الله او نور دا صدقه فطر مسائل ان شاء الله بل جمعه پکې راځي هغه کې بیان وکړو دعا وکړه الہ العالمین ته زموږ نه راضي شه موږ معاف کړه موږ معاف کړه ته موږ پریشان الله په خوشالو بدل الله چې جاته سټی شنو نه دي جاته سر پریشان دي خدای ته زموږ رب ته تبلس دی رمضان مقدس میاشت الله الله زموږ پریشانه په خوشالو بدل کړي زموږ د بچو پریشانه په خوشالو بدل کړي الله مریضان له صحتونه ورکړي الله مریضان له صحتونه ورکړي بچیم جوړ کړي کور اهل عیال لم شفا ورکړي الہ العالمین د رمضان د روزي قبول کړي خدای د شپې د عبادت توفیق راکړي الله تعالی شپې د عبادت توفیق راکړي خدای موږ ليلۃ القدر شپې عبادت نصیب کړي الله دې نصیب کړي زموږ الله دې زموږ نصیب کړي الله کې زموږ نصیب یاد به شوي په رمضان میاشت کې راته معاف کړي الله راته معاف کړي الله ټول امت مسلمه چې په سګولاني ولې ته معاف کړي الله ستاسو بندگان دي خدای ستاسو بندگان دي ته معاف کړي ستاسو بندگان دي ته په خپل بندگانو مې ربانه الله ته معاف کړي خدای چې کوم مسافرونه اکثر تمام دا بیان اوري دا غیر مزدورې درک نه لګي الله ته دا غي مل شي الله حفاظت نصیب کې تمره مسافر د خپل وطن نه بار فنور وطنونو کې حفاظت نصیب کې برکتونه نصیب کې پریشانونه وساتي چا بچی نه خدای نارینه اولاد ور خدای کده چا رښتینی صالح دیندار رښتې ورکه که مردگار وفات شي مغفرت نصیب کې حاضر جمع جسم راغلي مغفرت نصیب کې ډېر دوستانو موږ در دعاګانو ویلي دي چا په ټلیفون کې ادا سي الله چې چا څه دعا غوښتي دا تا ته معلومه ده او تا ته خلک معلوم دي دعاګانې قبول کړي کم مسافر چې د لرې ځای نه زموږ د جومات له منزل راځي په یو قدم اجر ورکړي برکتونه ورکړي خوشحالی والا ورکړي زموږ د محلې او د دې کلي خلک چې د میلمنو کې خدمت کړي د هغې له هغې اجر او برکتونه ورکړي خدای چې چا په زړه کې څه حاجات دي خدای پوره کړي خدای حاجات دي پوره کړي خدای مشکلات په خوشحالو بدل کړي د رمضان د رجوع توفیق نصیب کې او چې کوم مونږ ولې قبول کړي چې کوم بکی بیماران دی رجوع نشي نیولې او فدیه ورکړي خدای ته د عظیم اجر او ثواب او برکات نصیب کړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين